خنجي ما يتل كنه ستا دراسا دكان ما خد هار وقل بوتي اتوه چه ما يتل كنه ده زا چه دل تريبا ميندنم برقش ده دلا زا زا برقشا زل دلا چه بيارا نشي ماشوما ڈبی میں بھی خالی نشتی کبال نشتی دوست یہ تو پوسٹ میں تم کا پکے گے نو سکار مار سلی یا کس سے لی ز کار کو ما مزان تو چلا پورا زما سر سکار مار نشتی داس یو کا زانہ چرتا دیاڑی شروع کا منگری نسبت خونے مسم سڑے تے جوڑو ما تا تا دزان پتشتے چت خزائی کا سڑے تمپنے دا مانا الگا معشوم ترسو بپا دے دیران کی دا کتری اخوا دے خواکے زد تا طریقہ خیم اسمی پا زرگون روپے برا خوندے پا زرگون آو ستا دا اخلاقو دا زلونو ندا ہوا ہے کسا تلکا خی الگا معشوم دا مال دا بزان لخرسے زبای دا با پندس و پنے در کوم او تیزان لپا زر خرسا و پا لگ وقت کی با مالا مال شی حالا کتوس پما پودل خلسه ولی گئی سچوت سیکٹر دلتا بندی اتلا کم چی چل دلتا وخی اللہ کا گولیا مادر تا نوی چو دا زمان دا پلار نمشر دے من پچاڑی تکے رازا چی خپی اوباسو نا نا مورا منگری دا سی خون پرید ما دا نا نا نی دیاری با دیو سولو ما معصوم سخت ہے گاڑی کو رستہ دیجیے ایمرجنسی ڈیل کرنے کے لیے جا رہے ہیں
شکر دے چھ تا پو ہوش کے لالی بچیا تا دا کم زائی او دا چا سو کی چھ مور و پلار دے خبر کما بچیا ستا کول علاج من کرے دے خوبیا ہم ستا دا مور و پلار با ستا سر غم وی بچیا تا ولی جاڑی تا تا ستا تکلیف دے ہاں نو بیا دا مور و پلار بارا کی ہوا ہے گا نا چھا ہوئی خبر کو عمران دغه ماشوم پرورش شروع کړو سکول ته داخل کړو خو تعلیم نه پرې وکړو او د پلار کمی ورته محسوس نه کړو او بیا د هغه ماشوم نه 25 کاله بعد لوی ډاکټر جوړ شو ولی خپ کېږي تاسو کېنئ زه تاسو پوه کوم که نه بچیا مې چې یو لمحه مې هم د سترګو نه پناه نه کړی خو څه وکړم ستا هم ځان له ژوند دی ځان له بچیا اللہ تعالیٰ دی کامیاب کر اور ہر بچے اللہ دے خوشحالہ کر بابا دہتا سو سنگ خبری کوئی زما کامیابی خوستا سو روک سیاد اور روک جون دے اور زخوری ما چی اللہ فاک زما دا جون ہون تاسو لدر کرے اور نن کزا سیما نو بابا ستا سو پو جائے ما بابا زخوستا سو پو جائے ما ڈاکٹر سے یہ دی پل سکی شروع دی دا زلو مازلو میں دا خبری نہ ہو پاسه لاس وینځو ډوډۍ دې راته را کړې ده چې ډوډۍ وکړې پاسه بابا ډېره کلا آریشیا یو خبره مې ډېره وه هغه مې رایاده شوه تاسو لا امور لا چې د عمرې داخله کړله او په روانه جمعه به انشاءالله چې عمرې له ځو انشاءالله زور روپے اخلي او مونږ ډېر غریبانه یو
بچوړیا تسوګه او دا کبړ ولې راغونډه ماما جی زه ربر کړی دا وکیل خان جی ما او زما پلار دې مې اسکی مخ ته اکسیډنٹ مارل او زمونږ د ګټي وټي هیڅ کوم نشته نو زه ځکه کبال ټولم چې زه خپل خیان درونو لري ځکه وګټم بچوړیا ته فکر مکو ساسو د کور ټول اخراجات په زو چاتوم او ساسو موربا زلکه د خور ساتم او ساسو خویان درونو با زلکه د بچو ساتم ته جاړم بچوړیا فکر مکو او بیا دې تیم احساس دې تیم سره وي دې تیم سره وي منګل فکر دي چې په خپل چا پیر چل کې د داسې غریبانو سره مرسته وکړو ولې چې دنیا زموږ د فاره امتحان دی که بادشاہ دے که گدا دے دوارو دفارا اخیر مرگ دے دنور دا قسم ویڈیوز کتلو لپارا زمونگ یوٹیوب چینل وادی سوات وائن ضرور سبسکرائب کلی او دا گینٹائی دا نشان ہم دباؤ کلی